نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل بی بی عائشہ دا خلق چې د قیامت په ورځ را پاسي کنه حفاتن عراتن عرلن دا به بربند ټول را رواني میدان محشر ته خپیاب لخپیب چا سره به پیزاروم دی ښه دا کپړې برا سره نه ښه دا صادری بنی دا پګړې بنی اس پم نه حفاتن عراتن عرلن خپیاب لخپی بربند به میدان محشر ته را روان دسی سخت منظر به دا خلق پر رواني میدان محشر ته برا ټولیږي رومبه بچاته کپڑے غوست رومبه به کپڑے چاته میلاویږي په آخرت کې به د ټولو نړومبه کپڑے ابراهیم علیه السلام ته میلاویږي د ټولو نړومبه زمونږ استاد نیک ابراهیم علیه السلام ته کپڑے میلاوشي نو بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها نبی علیہ السلام ته وی الله حبیبا خلق به یو بل ته خلق به یو بل ته نه ګوري دي کې به زنانا نارینا خلق به یو بل ته نه ګوري وی نبی بی عائشہ اب دسی حالتی کنا چې د خلقو د سترګې به دسی په بره ختلی بعضی وخت کې سړی ناشنا سشي وي د سترګې په ځای ودرېږي د سترګې د خلقو نه دي دا به دسی غړېدلې بره ولاړي په ځای به ولاړي دا به کته کېږي دا یومئذ شأن یغنی هغه ورځ به د خلقو یو حالت به هر سړی به خدای زما بس کیږي ما ته تله لګي دلته به نبی علیہ السلام ولاړي دلته به آدم علیہ السلام ولاړي دلته به کرامن کاتبین او دعل کتاب او عمل نامې بروړي به درته دسی کیږي دلته به کتابو لګي دلته آدم علیہ السلام دلته نبی علیہ السلام او تا به پیش کی چر مخې تشه او چې دې عمل نامه ویني دی بو چې لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الله اکبر دې عمل نامې خو زمان نه رکوټه ګناه پرې خېدن او خدای ما خو دا ګناه نه ده ما خو په لار کتلم او پس خزم نظر ولګي دا خو ګناه نه ده او دا خو لیکل شوی دی مې د پلان کې سړی کپلې لنډې دي د تو ګور او هغه په ګناه کې لیکل شوی الله اکبر لا یغادر صغیرة ولا کبیرة خدایا دی خو نه رکوټه ګناه پرېخې دی او نه غټ ګناه پرېخې خدایا ما بس خو عمل نامه کولاو شو دس یو لوی صفه به ورته کولاو شي یو ګناه بخکاره کېږي یو ګناه الله اکبر دسی سخت ورځ پرته د مړه زامن المال والبنون په زامنو دسی ډېر مدو کېږي خزینت الحیات الدنیا الله وی دا د دنیا زینت ته په دې اړه مکله کوي په دې اړه مکله کوي ځان د اخرت ګټو کې د دواړو جهانو سردار فرمایي وی لا یلج النار رجل بکا من خشیت الله الله هغه سړی جهنم ته نه داخلي چې د الله د یری د وجه نه د هغه د سترګې نه اوښ کوي صرف د الله د یری د الله لوی ورته یاد شي د الله مخې ته ودرېدل ورته یاد شي چې الله ته به حاضري کومه بکا من خشیت الله نو دې ویریږي د یری د الله د وجه نه په جړه شي دې سیده اوښ کوي را روان شي چې دا اوخ که د الله د یری د وجې نه راووتله دا سړی الله جهنم ته نه داخلي حتی یعود اللبن فی الزرع چې سړی پی د څاروي نه الوشي دا پی دوباره غولانس ته تلی شي څنګه چې وایي دا پی نبی علیه السلام وایي دوباره غولانس ته نشي تلی نو داسې چې کومې سترګې د الله د یری نه اوښکه توی کړي دا جهنم ته نشي تلی چې د الله لویي ځان ته کله ناکله یادوه خوشي ځای کې کښېنه سترګې پټوه وایي زه مړ شوم اعلان شو زما نوم واغستی شو پلان کې د پلان کې زوی وفات شو نن به په پلان کې ټیم جنازه وای زما جنازه ووتله خلق را له غسل راکوي څوک مې په یو طرف پړی څوک په بل طرف څوک وایي ما وله کفن راوړی دی څوک وایي ما وله راوړی څوک وایي زه وله پیټی جوړوم څوک وایي سترګې غړېدلي دي څوک وایي دا رنګ یې تور شوی دی دا خبرې را باندې خلکو شروع کړي زه مړ یم زما کټ اوچت شو خلک وایي تیز تیزي مه وړئ په قلاره قلاره وړئ موتو قبل ان تماتو نبی علیہ السلام وایي د مرګ نه مخکې مړه شئ د مرګ نه مخکې مړه شئ د مرګ نه مخکې ځان مړ تصور کړه چې زه مړ شم او ما باندې چې د پلانکي پیسې وي ما چې د پلانکي نه ځمکه لاندې کړې وه او ما سره خو حساب شروع شو او ما خو د هغې پیسو فکر نه و کړی په ما خو قرض دی په ما خو پردی حق دی اوس پسې چل کوم او قبر ته یې کوز کړم حساب شروع شو د الله دربار کې مې حاضري ولګېدله ملایک راله لاړل ناشنا مخلوق را باندې راغی نه مور شته او نه خور شته او نه پلار شته ځان ته اخرت یادو ځان ته اخرت یادو نبی علیہ السلام فرمایي
کما ته سپت ده کدا تاسو ته معلوم شو لزحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا خندا ډیره کم کوي او جړه ډیره سیوا تاسو چې خندا سیوا ده او جړام کم ده کامیاب نه یې البا کامیابیږي چې د دې سترګې نه اوخ کډیره بهیږي جړه ډیره شي او خندا کم شي او دویم نبی علیہ السلام فرمایي چې په کوم سړي باندې د الله په لار کې دوړه ولګېده که نه په دې وجود یې دوړه ولګېده فی سبیل الله په لاره د الله کې وتلی و په دې وجود یې دوړه ولګېدله په دې وجود یې دوړه ولګېدله نو دا دوړه چې دا نشي جمع کېدی غبار جهنم دخان جهنم دا لوړه دا په د باندې چې کومه دوړه لګېدلې ده دا د دوړې د جهنم سره نشي جمع کېدی ښه چې د الله په لار کې په چا دوړه ولګي نو دا وجود الله جهنم ته نه غورځوي په دې د الله په لار کې دوړه لګېدلې ده نو په دې به د جهنم لوګې نه لګي چې په کم وجود باندې د الله په دربار کې د الله په لار کې الله وختونه ولګو د الله په لار کې سفر شروع کوي د آخرت فکر شروع کوي ځان له د آخرت ګټې شروع کو عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه نه چا تپوس کو وی حضرت ژوند دې څنګه تیریږي وی نیم پریل کې او نیم په جیل کې وی نیم می پریل کې وته د دین لپاره سفر کوم او چې د ریل نو کوزیګه مجونی ولې یم وی نیم پریل کې او نیم په جیل کې وی نیم عمر پریل کې لاړو نیم عمر می په جیل کې لاړ بس ژوند دې تیر یو ورځ دې جیل کنه په جیل کې تلاوت شروع چې په جیل کې د قرآن تلاوت شروع کړ یو انګریز پسې راغی شاه د طرفه ولا پملا لاس دی عطا الله شاه اے عطا الله شاه بس که نور د تلاوت مکوه په ما کې د جړه طاقت نور ختم کو زه نور جړلې نشم چې هغه تلاوت شروع کو دلته انګریز په جړه شو پری ود د جړه د وجنه جړه پکې طاقت ختم کو نو عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه پملا لاس کې خود وی حضرت بس کا په ما کې د نور د جړه طاقت ختم کو دا خلقو دا د آخرت لپاره ټولي سفر وي یا جیل دی او یا ریل دی وی نیم عمر په جیل کې لاړو او نیم په ریل کې لاړ دا ژوند دی دا تیریږي ښه بس چې پس د الله په لار کې تیر شي نو بهتره وي ښه چې د الله په رضا کې تیر شي نو بهتره وي یو ورځ تقریر کوه عطا الله شاه بخاری رحمت الله چې تقریر شروع کو نو باران راکې شو حدیث بار باران ته وکتل وی بارانه یا تو ورېږه او یا به عطا الله شاه ورېږي وی دواړه نشو ورېدی ښه کو تا ته ضرورت ډیری ستا ضرورت ډیری خو ته ورېږه زه بس کوم او که زما د تقریر ضرورت ډیری نو بارانه ته ودرېږه وی چې داسې بره وکتل اوس خبره کولو سره کته کولو एकदम باران ودرېد او ماسخوتن تقریر شروع کو د سارا پوری قوم ته تقریر کوه خپل وجودونه او خپل بچی او دنیا هر سید الله د دین نه قربان کړ شیخ الهند رحمت الله علیه چې کله کفن ورکو مونږ خو صرف آسان کارداري چې مجلس کې کینو د علماء لګ بدو وایو قدرې صرف بس چې یو څو لکۍ پورې وتړو ښه یو څو تصویرانی په فیسبوک ورکو بس دغه کار دی قدرې صرف دغه تناسب چې عالم نه په دې ځای تصویر کټ کو صرف او عجیب ظلم دا کو چې دا پګړۍ پکې راولو نو په دې ځای د عالم تصویر کټ کوي او په خر پورې تړي صرف دا کار دی دا د نوجوانانو کار دی کار د علماء توهین د دې کار دی کار زوام ما سره کېنه ما سره لګي خبرې وکړه چې شیخ الهند چې په قبر کې دفن کو او چاوله غسل ورکو ناغه کسانو ګوره کنه چې شیخ الهند لم غسل ورکو نو ټول وجود زخمی ټوټلی وجود زخمی ټوټلی وجود امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه جنازه د جیل نو جته کړي د دې سی چل کړو دا چل دی سکړیو ته صرف کینه بس یو سو پشموزی پوری تړه په فیسبوک بس تړه پوری ته دغه تړه او بس مونږ به صبر کو بس مونږ د علما به صبر کو ته تړه یو ورځ برازي ان شاء الله که خیر ان شاء الله او به ویني که خیر نو چې غسل ولا ورکو دا وجود ټول زخمی نو دی چې دا ولی زخمی دی ودا تپوس په د حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه نو کو شیخ العرب والعجم داغه نه تپوس کو دای شاګردو دیو سره په جیل کې وو چې د حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه نه تپوس کو هغه ورته وای دا زما د استاد رازو په ژوندانه مې نو ښکارا کړي خو ما دې چې کله په جیل کې وو کنه ما بدل وب ګرمولي د شپې به حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه وبدي سي په وجود پوری ونی ولې دي سي چې د تهجد او ټیم براتونه د اوبو هغه یخواله به مات کړي حضرت ته به پیش پی هو ته په دې تهجد وک دا علما پیجندلی دي دا د علماو ماضی کتلی را
صرف اسی خبرې کوي. یو ورځ چې حسین احمد مدني رحمت الله علیه وده پاتې شو چې اوبه حضرت ته پیش کړي شیخ الهند ته. هغه اوبه یخې وي. وی حسین احمد د اوبه یخې دي؟ وی دا اوبه هره ورځ یخي حضرت. تاسو چې په تړ مو اوبه اودس کوئ دا حضرت ما په خپل وجود پوری نیولی نو زما د وجود گرمایش دا یخ مات کی زی تعالی درک. وی ما نه به کله نا کله جدا کو په جیل کې خان توري وبو اسیری مالټا تپوسو کوي تپوس چې دا په کوم جیل کې وی دې به ما نه کله نا کله جدا کو نه چې دې به واپس راغی دا رنگ به زیړ شوی و رنگ به زیړ شوی ما ته ورس تپوس کو چې دا رنگ دی ولي زیړی حضرت چې تا ما نه جدا کې را دی ولي نو رنگ دی زیړ شوی. ما ته وی چې حسین احمد ما چې تا نه کله بوزي لکټې مو شي پتا د سوي غوخي بوی لګي د غوخي بوی در ترازی ما چې آو وی چې دا مال ریمانټو نه راکې دا زما د غوخي بوی تا ترازی هم خدا راز به مخکاره کینا زما په ژوندانه به دا راز نه ښکاره کوي. نو چې حسین شیخ الهند وفات شو او قبر ته زخمی وجود لاړ نو حسین احمد مدني رحمت الله علیه وی دای دله په جیل کې ریمانټونه ورکول ځکه دا زخمی وجودي قبر ته وړي. ځان له خو اخرت آباد ک کنه دنیا خو اسی دنیا را المال والبنون زینت الحیات الدنیا. دا یو خبره مسلمه یاد کوي مسلمه تزان سره ویلی کوي په پرچیو کې دی وای دا یو خبره د کړي وا یاد ساتي چې د علماء توهین مکوي کاغه په هر میدان کې دي خدا عالم توهین مکوي. دا په دنیا کې د برداشت نه دی او په آخرت کې خو ځان د آخرت تباہ برباد کول دي. آخرت کم از کم د فیسبوک او د موبایل په پاڼه د علماو نم د لاسونه راون غاړي دا درته کلکه خبره کوم غره سبا به جاړي په دې دنیا کې به جاړي چې دا می سکړیو نو د علماو د توهین د جبی راون غاړي لاسونه راون غاړي خپل بچی راون غاړي. وای علما د قوم خیر خوا دي په دې منبر چې څوک کینی کنه دا د قوم بدخوا کې دي چې په دې منبر کې نه مو تاسو ته غلطه خو نه وکم زه به خدای له څه جواب ورکوم چې په دې مصلی ودرېږي او قوم ته غلطه خو نه کوي دی به خدای ته ودرېږي کنه. دا مصلی د چاوا دا منبر دا د حسنینو د بابا منبر دی خان دا د چا منبرو دا د هغه حسنینو د بابا منبر دی چې یو میاش پتی دشمن لري وروب په وغورځید وی نبی علیہ السلام را ورځ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ تقریر کو د نبی علیہ السلام نو سیر راغی وی کوش زما د بابا د منبر نوې ته ولی زما د بابا په منبر تقریر ک اترا کوش وی دا خبره درته چا کړی نه مخ په خبره د زما د بابا منبر نه خو قربان د صحابهونه نبی علیہ السلام منبر چې درې پاونه وخا نو نبی علیہ السلام په دې درېمه پاونه کې نصبر نو چې کله وفات شو نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بیا په دویمه پاونه کې نه د مرګه پوری په درېمه پاونه نه دی ناس خاوی په دې امام الانبیاء ناس او چې هغه وفات شو نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په درېمه پاونه کې نه په دې دویمه ابوبکر صدیق ناس خو دسی ادب او احترام صحابه ویزاوخه چې تقریر پې کوا دا بیا کېناست تقریر شروع کو خلق ته وی دا راکوز زکه شوما چې د چا د بابا منبر وغیرہ ته وی چې مکه په تقریر جوړا کوش اوس راته بیا وی چې زکه و په جو بیا د حسنینو د بابا منبر دی بیا په تقریر کوما دا د حسنینو د بابا منبر دا امانت ته څنګه ستا سنت تپوس کیږي د سی بدمون د علماو د دې منبروم تپوس کیږي خا د دې مصلی برانم کیږي. الله دې مونږ له اول د عمل کولو توفیق راکړي. قیامت کې به یو کس د کلمې به بار پرتی او دی به په دې سي ګرځي په کلمو به دې سي ګرځي غیر چا پیر خلق مولا راشي به چې هغه نه وي هغه مونږ ته چې به دې خېخي خبرې کوي ته خو هغه نه وي مونږ ته چې به دې دا کوي او دا م کوي دې ورته غیم کنه التقریرونه چې به دې مونږ ته کول هغه نه هغه یم کنه نو دا ولې دې ورته ما به تاسو ته وی او په خپل به مې په عمل نه کوونن مې دا حال خدای زمون عمل نسو کې خدای مون خوایو خدایا د دې خلق چې په مون علماء کم ګمان دي خدایا مونږه هغه شانته جوړ کې خدایا دی وې دا نیکان دي خدایا د دې نیت دالي خدایا مونږ دې ته مختورن کین په دنیا او په آخرت کې خدایا مونږ باندې دې حالت مراولې خدایا زمون د ټولو آخرت آباد کې خدایا آخرت هم آباد کې خدایا دنیا کې د چا څه پریشانی دي خدایا مالی دي جانی دي ځوانان دي بیماران دي خدایا رشتہ
رشتي نشته دی رشتي شته دی خدای خو اولاد نشته نیک عمل او صالح اولاد ولا ورک یا الله د چا رشتي نه د جوړ رشتي نیکانی رشتي ولا ورک خدایا یا الله د بچی د ټول د والدینو تابعدار کې خدایا د والدینو نوکران کې خدایا د والدینو خدام کې خدایا د دې ځوانانو په ځوانو کې برکت ورواچ ځوانانو ځوانین په دین زړې کوي ښا د عرش تلان دي چې اوه کسان ولاړي په یې کې یو شاب نشأ فی عبادت الله